بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس، امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یې جی. نن یو شارټ ویډیو کې ان شاء الله تاسو سره ډیسکس کوم ډیپریسیشن. اکاونټینګ کې یو ډیر مشهور ټرمینالوجي ده. ډیپریسیشن څه ته وایي جی؟ شارټ ډیفینیشنز ما تاسو لپاره پیدا کړي دي. ډیپریسیشن مینز decline in the value of fixed asset due to use passage of time یا obsolescence. یعنی موږ سره چې څومره فکسډ اسټس دي، کار یعنی ګاډي وغیره چې څونه دي، وهیکل وغیره شو یا فرنیچر شو، بلډینګ شو، کمپیوټر شو وغیره وغیره، لیپټاپس، داسې نور فکسډ اسټس چې څونه په اکاونټینګ کې موږ وایو کنه، پلانټ وغیره، مشینری وغیره، نو چې وخت تیریدو سره سره یا د هغه فکسډ اسټ استعمال په وجه باندې یا وخت تیریدو سره یا زړېدو سره هغه پراډکټ زوړ شي کنه، نو د هغې په ویلیو کې، د هغې په قیمت کې چې څومره کمی راځي، هغه کم قیمت چې څونه قیمت کې کمی راغلو، لکه د 1,00,000 روپو یو ټرک دی، هغې کې د 1,00,000 روپو کمی، سوري، د هغې کې د 10,000 روپو کمی راغلو ځکه چې هغه استعمالېدو، نو د هغې ویلیو کمه شوه، هغه زوړ شو، هغه ټایم په ډیر تیر شو، ماډل زوړ شو وغیره وغیره، نو 10,000 هغې کې کم شو، نه دا 10,000 ډیپریسیشن دی. بل definition according to R.N. Carter, depreciation is a gradual or permanent decrease in the value of asset from any cause. دی وی R.N. Carter وی چې وخت تیریدو سره سره چې کم لږ لږ کمی په اسټ کې راځي، فکسډ اسټ کې راځي، هغې ته موږ ډیپریسیشن وایو. نو که موږ یو بلډینګ واخلو کنه، اوس یو بلډینګ تاسو مثال په طور باندې هغه په 50 لاک واخیستو، اوس خامخا یو کال بعد هغه بلډینګ ګوره رنګ روغن خراب شي، په هغې کې داسې مرمت وغیره پیدا شي چې خامخا به ته په هغې باندې 10,000 20,000 1,50,000 دا به پرې لګې، نو هله به هغه بلډینګ بیا نوي حالت ته راځي. د 10 20 30 50,000 چې په دې بلډینګ کې کال تېرېدو نه بعد یا وخت تېرېدو سره سره څونه په دې کې کمی راشي، هغه عمره کمی ته مونږ ډیپریسیشن وایو. نو دا یو ډیر شارټ ویډیو او ډیر شارټ ډیفینیشن، امید لرم چې تاسو پوه شوي یې. تھینک یو.